منهج وضياء هديهم من ضلال سنة ووقاء. فأولهم أبو بكر رحيم الأمة الصديق لخير الخلق سيدنا محمد كان خير رفيق. وتانيهم هو الفاروق جل بعدله عمر بعهده أصبح الإسلام فوق الأرض ينتشر. وثالثهم أخو كرم وذو النورين عثمان. ورابعهم علي كم لأجل الدين قد أبلى إمام زاهد ورع وكرم وجهه المولى. سيرة الخلفاء منهج وضياء هديهم من ضلال سنة ووقاء. فأولهم أبو بكر رحيم الأمة الصديق لخير الخلق سيدنا محمد كان خير. الحمد لله وكفى وسلام على عباد الذين اصطفى ما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اسمع گرانو اولیدونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم نورستا من د خلفای الراشدین رضی الله تعالی اجمعین سیرت شروع کړو او باغې کې من د حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه، د سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه او د سیدنا عثمان رضی الله عنه او د سیدنا علی رضی الله عنه سیرت بیان کې څومره چې لازم و، البته نه ډیر تفصیلی او نه ډیر مختصر و. وس ان شاء الله په دې درس کې مونږ د حضرت سیدنا امام حسن رضی الله تعالی عنہ سیرت بیانو په څونه چې لازم وي چې اوریدونکو هم ترې استفاده وکړي، نه ډیر مفصل نه ډیر مختصر. نو دا د مونږه آخري خلیفہ راشد دی چې پنځم خلیفہ راشد په نامه یادېږي. امام حسن رضی الله تعالی عنہ نوم حسن و. امام ابو داود رحمت الله علیه یو روایت را نقل کړی دی، وایي چې کله حضرت علی کرم الله ناوی دی حدیث حضرت علی کرم الله وجوده ویل چې کله حسن پیدا شو نو ما ور باندې د حرب نوم کې خود حرب جنگ ته وایي. نو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی نو به ویل چې نوم د ماشوم څنګه د ماشومي راجک کې مچې کې به ویل چې نوم موږ ویل چې موږ نوم حرب پیښه ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې نه حرب نه دې خنوم په کار ده، د نوم حسن کې ده. حسن بهترین ته ویل کېږي، یعنی حسن خو دا معنا شو. نو ځکه دا نوم ورته بدل کې. بیا د هغې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم تحنک په هغه کې ورته ویل کېږي چې خرما راوخلي په خپله خوله کې یو سړی وزدوي او بیا راوخلي دا برخه لږ په د ماشوم په خوله کې ورکړي. نو دا زموږ مسنونه طریقه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا حضرت عبدالله بن زبیر او امام حسن امام حسین دې ټولو د تحنک کړی، بلکې موږ او تاسو سنت طریقه دا ده چې کوم ماشوم پیدا شي، کوم نیک سړی چې سړی عقیده ور باندې چې دا نیک سړی دی هغه ته ورشي، هغه په خوله کې خرما یا هر شی چې خوږي هغه په خوله کې هغه کې بیا د ماشوم خوله کې ورکړي. نو چې اول لاړې تیر شي د ښه سړي او دا خرمامي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم امام حسن رضی الله تعالی عنہ خپل لاړې ورکړي او به د دواړو غوږونو کې دی او د دواړو کې ورته د لمانځه اذان وکړي.
موږ او تاسو مسنونه طریقه دا ده چې یو خیر کې اذان کوي چپ کې ورته اقامت وایي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته چې امام ابو داود کوم غره کړی چې مانځه والا کوم اذان چې وو امغه پکې وکي په دواړو غوږونو کې ورته نو نوم یې ورته امام حسن کې خود الحسن. به په ومه ورځ باندې د عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت امام ابو داود دا راخسته ده وایي چې یو پسې په ومه ورځ باندې عقیقه چې موږ تاسو ورته وایي دی په حلال کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په حلال کې یعنی ذبح کې او تعقیقه په وکړه د یو پسې دا د عبد الله بن عباس نه روایت ته امام ابو داود را نقل کړی دی. او یو روایت امام ترمذی رحمت الله علیه دی هغه راخسته چې ام یو پسې هغه کې یو پسې ذکر شوی دی. او یو روایت امام ابو داود امام نسائی رحمت الله علیه راخسته امام نسائی رحمت الله علیه راخسته ده هغه د عبد الله بن عباس رضی الله عنه روایت ده چې وایي نه د یو په ځای باندې دوه پسونه رسول الله صلی الله علیه وسلم په حلال کړ. نو امام ترمذی امام ابو داود چې کوم روایت راخسته په هغه کې یو پس ده په امام حسن رضی الله تعالی عنہ باندې. امام نسائی رحمت الله چې کوم روایت راخسته ده هم د عبد الله بن عباس نه ده هغه وایي چې نه دوه پسونه په حلال کړ. نو دوه مشته یو مشته یعنی دواړه روایتونه کې شته او بلکې موږ او تاسو مسنونه طریقه مدد. امام مالک رحمت الله علیه مسلک دا دی موطا امام مالک هغه دا روایت راخسته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په امام حسن باندې یو پسې کې نو غزه کوي چې یو پس کافی دی. نو د حقیقت شو چې کله حقیقه وکړه د حقیقې نه ورسته به حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها ته ویلې او حضرت علی ته چې دا وختان کل کوي دا به سپینو زرو سره تول کوي او صدقه. نو امام ابو داود چې کوم روایت راخسته په هغه کې دا دی چې علی کرم الله وجهه وایي چې موږ دا وختان را واخسته او دام تول کړ د سپینو زرو سره یو درهم یا د درهم نه لږ څه کم اندازه برابر شو نو هغه به صدقه کړو فقراو ته ورکړه. نو دا هغه ابتدایي هغه د امام حسن رضی الله تعالی عنہ د ولادت په باره کې امام ابن کثیر رحمت الله علیه چې کوم روایت راخسته ده هغه دا دی چې په 3 هجری د رمضان مبارک د 15 نه بعد پیدا شوی دی. په 3 هجری کال د رمضان د میاشتې د نیمایي نه بعد حضرت حسن پیدا شوی دی. ځینې روایتو کې 4 هجری راغلی دی چې 4 هجری په اوایلو کې د پیدا شوی دی. په هر صورت دغه د رمضان په میاشت کې او 3 هجری کې دا تقریبا مشهور روایت ډیرو کتابونو راخسته او ځینې 4 لیکلی دی. هغه وجه دا ده چې د حضرت علی کرم الله وجهه او د حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها نامزادی چې کوم یو ده د شوال په میاشت کې 3 هجری کې 2 هجری کې د شوال په میاشت کې شوی کوز ده. هغه نو ورسته بیا روایت لږ مختلف دی چې دوی رسختی یعنی واده چې موږ ورته وایو چې دا څه وخت شوی دغه کې لږ مسله ده. نو قبل پرز په 3 په اوایلو کې شوی عید اوایلو کې لکه مسافر یا محرم کې نو طبيعي خبره ده چې په رمضان کې به شوی. دا روایتو کې اختلاف صرف په دې دی چې په نامزادی خو په شوال کې شوی ده خو رسختی بیا لږ وخت ورسته شوی دي څونه 2 میاشتې 3 میاشتې 4 میاشتې بعد شوی. نو د دې پیدایښت په وره کې تقریبا مشهور روایت دا دی چې په 3 هجری کال باندې د رمضان د میاشتې نیمایي نه بعد دا د علامه ابن کثیر رحمه الله په البدایه و النهایه کې روایت دا دی چې د پیدا شول. چې کله پیدا شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې راغی د پغې کې ونیول او مچې کې حتی یو روایت دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شونډې مبارک مچې کړي او خولې په خوله کې خوله ژبه په هغه کې خوله ډیر زیات امام حسن رضی الله عنه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر ګران او همیشه به چې راتلو نو بس د پښتنه او د هغه بیا کوله. امام حسن رضی الله تعالی عنہ چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کېدو نو د تاسو ځکه چې 3 هجری کې شوی نو وکلو اتو کلو برابرېږي تقریبا 8 کلن برابرېږي نو اتو کلو نه بو. د په باره کې د امام حسن د مناقب او د فضایل په باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات حدیث نقل شوی ډیر زیات او صحیح حدیث نقل شوی دي چې امام ابو بخاری رحمت الله علیه یو روایت دا ده چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم امام حسن په خپل لوګه باندې چولې او مچ کولو نو به ویل چې اے الله زه دا دوست غنم تیم دوست وګڼه
الله زه دا دوست ګڼم، خوښوم یې، ته یې خوښ کړه، ته هم ورسره محبت وکړه، زه ورسره محبت کوم نو ته هم ورسره محبت وکړه. یو حدیث دا امام بخاري رحمت الله علیه راخستی دی. یو روایت امام بخاري بل راخستی دی چې ویلې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو وخت په منبر ناسو او امام حسن رضی الله عنه خوا کې ناسو، نو په دې وخت کې به کله به امام حسن ته وکته او کله به د خلکو ته وکته، دوه درې ځلې د استقرار کړ، به دا ویلې چې دا زما زوی چې دی دا سردار دی او ان شاء الله ما امید ده چې د په وجه به د مسلمانانو د دوه غټو ډلو او ګروپونو ترمنځ صلح وشي، دا سردار دی. د دریم حدیث امام بخاري رحمت الله علیه را نقل کړی دی د امام حسن امام حسین په دواړو په باره کې، خصوصا د امام حسن په باره کې چې دا د جنت کې چې کوم ځوان جنتیان دي، ځکه هلته خو ټول ځوانان خو سابقه چې کوم یو په دنیا کې چې کوم یو پاخه عمر ځوانان دي هغوی به حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر مشرانی، او چې کوم یو الکان ځوانان چې کوم یو دي د ځوانانو سردار شباب اهل الجنه، سید و شباب اهل الجنه، دا به د ځوانانو چې کوم ځوانان جنت ته داخل شوي جنت کې د هغو سردار او مشر به حضرت حسن او امام حسین رضی الله تعالی عنه. نو دا د دوی نه مختلف روایتونه را شوي دي. یو ځل وایي چې دا امام ترمذی رحمت الله علیه راخسته، امام ابن کثیر رحمه الله علیه په خپل مشهور کتاب کې البدایه والنهایه کې د امام حسن په باره کې ډیر زیات احادیث را نقل کړي دي. نو وایي چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی د امام حسن امام حسین دواړه ورسره وو، نو دواړه به مچ کول او چې مچ کول بیا داسې فرمایل اے الله زه د دوی سره محبت کوم، ته ورسره محبت وکړې. دا مخکې حدیث هم په بخاري کې تیر شوی. دې نه علاوه دا حدیث دی چې ای الله څوک چې د دوی سره محبت کوي هغوی سره زه محبت کوم، او چې څوک د دوی سره بغض او عداوت کوي زه ورسره بغض او عداوت کوم. یا دا معنا هم شوې ده چې څوک چې دوی سره محبت کوي لکه زما چې سره چې محبت کوي، او څوک چې دوی سره بغض کوي عداوت او کینه او دشمنی کوي لکه چې زما سره بغض عداوت او کینه کوي. نو دا علامه ابن کثیر په خپل هغه کې البدایه والنهایه کې را نقل کړی دی. د محدثینو خپل روایت هم شته دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی ډیر زیات کولو. یو ځل ابو هريره نن هو وایي چې یو ځل زه او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نور صحابه هم البته ویل چې بني قینقاع هغه ته لاړو، بازار ته لاړو، بازار کې وګرځو، هغه په 2 هجری کې د بني قینقاع فتح شو. نو د بازار کې چې وګرځو بیرته چې کله هغه ته راورستو نږدې هغه ته نو پوښتنه وکړه چې هغه لکان چیرته دي کنه. نو بس په دې وخت امام حسن رضی الله تعالی عنہ ورته راغی، چې کله راغی نو بس راوینولو په هغه کې غې کې او دا مچي او دا ژبه او دا خولې ورته خولې په خوله ورته کېښوه او مچ یې کړله. نو دغسې د به خلکو ته همدا ویله چې دا زما ګلان دي چې زه بویوم همیشه. نو دې ته ریحانه په نامه سره چې دا زه ریحانه دي لکه خوشبویي ده، دا زما زه دا همیشه بوی کوم، الله پاک ماته دا را کړي دي. او بلکې دا یو روایت دا هم راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به ویلی چې معمولا خپل اولاد چې کوم یو د زامن دا پلار ته منسوبېږي نو باید دا د علي په نامه یاد شي، خو زه د دوی پلار کېږم، بس دا دوی نسبت ماته کېږي، علي کرم الله ته نه کېږي بلکې ماته دا نسبت کېږي. یو ځل امام بخاري رحمت الله بل حدیث راخستی دی، ویلی چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات د څو ورځې بعد یو ځل د مازدیګر مونځ هغه راکې ابو بکر صدیق مازدیګر منځ وکړ. د مازدیګر منځ نه بعد حضرت علی کرم الله وجهه ابو بکر صدیق مونږ روان ویل په لاره کې چې په دې وخت کې امام حسن بیرون د ماشومانو سره لوبې کوي، اته کلن ماشوم هغه وخت دی. نو بس حضرت ابو بکر صدیق ورغی او راوینولو په غېږ کې جکې ورته ویل چې زما پلار دې ستانه قرباني، ته په شکل او قواره کې بالکل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مشابه نه علي ته. نو په دې وخت کې حضرت علي کرم الله وجهه الته روان و. نو حضرت علي کرم الله خندل په دې خبره باندې خپل شخصا د حضرت علي کرم الله وجهه نه دا روایت ده، خپل د حضرت علي راوي دي حدیث هم ده روایت ته وایي چې د نامونه پورته مخ مبارک او لاسونه په دې کې حضرت امام حسن رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیر زیات مشابه وو، او د نامونه لاندې امام حسین رسول الله صلی الله علیه وسلم مشابه وو. حضرت علي کرم الله حضرت ابو هريره هو روایت راخسته دی چې
پر ټولو زیات چې مشابهت لرلو په اولادونو کې امام حسن د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات مشابهت لرلو. یو روایت ته راځي چې یو ځل امام بخاری راخسته وي چې امام احمد حنبل وایي چې یو ځل ابو هريره نو په یو مجلس کې ناست و چې امام حسن راغی نو هغه سلام واچولو. دا سلام دی حضرت ابو هريره هیڅ فکر ورته نه و چې امام حسن راغلی دی او دلته ناست راغلی دی او سلام واچولی. نو چې کله هغه سلام واچولو مونږ وعلیکم دا راویانو دا خلک وایي چې مونږ سلام ته وعلیکم السلام ویلی، خو ابو هريره هیڅ متوجه نه و. په دې وخت کې چا ورته ویلی چې ابو هريره هغه راغلی دی امام حسن راغلی. وایي چې کله متوجه شو نو دستي ویلی چې ای زما بهاداره وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. بیا خلکو ته ویلی چې ګورې دا سړی پیژنئ که نه پیژنئ دا سردار او سید دی د موږ او تاسو. نو داسې روایتونه ډېر د امام حسن او د امام هغه په باره کې راغلی چې دا د امت سید دی. دا نو ځکه صحابه کرامو ډېر زیات هغه کولو. د په باره کې راځي چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې کله خلیفه و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد، البته خو د رسول الله په وخت کې ماشوم و، حضرت ابوبکر صدیق په وخت کې نو 8 کلن 9 کلن 10 کلو ته ورسېدلی ځکه چې هغه شو په دریم کې چې شوی نو ابوبکر صدیق په 14 کې 10 کلن به نو په دې وخت کې حضرت علي او حضرت ابوبکر صدیق باید ډېر زیات قدر او عزت کولو، ډېر زیات بیخي د اکرام د عزت لکه داسې یو سړی فکر کوي لکه چې بیخي غټ، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته د خلکو زړه مینه په امام حسن باندې ماتوله. یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد د صحابه کرامو مینه چې کومه وه هغه د چا باندې ماتېدله؟ امام حسن باندې ماتوله، امام حسین باندې. نو ځکه بیا ابوبکر صدیق د خپل خلافت په زمانه کې ډېر زیات قدر او عزت یې کولو، بیخي ډېر زیات. او قسم به یادولو چې قسم په خدای چې ماته د خپل اولاد نه او د خپل کورنۍ او د خپل خاندان نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاندان او کورنۍ چې کومه ده ماته ډېره ګرانه ده. یعنې د قسم باندې به دا خبره کوله، قسم په خدای چې ماته د خپل اهل و عیال او د کورنۍ نه رسول الله صلی الله علیه وسلم خاندان او کورنۍ ډېر زیاته ګرانه ده. بیا چې کله حضرت علي حضرت ابوبکر صدیق وفات شو نو دی به 10 کلونو شاوخوا و، حضرت عمر فاروق به خلیفه شو. د خلافت په وخت کې موږ مخکې دی حضرت عمر د خلافت په وخت کې دا مسله بیان کړې و چې حضرت عمر فاروق چې کله خلیفه شو بیا خو فتوحات ډېر شو نو بیت المال کې ښه کافي مال راتلو جمع کېدو. نو حضرت ابوبکر صدیق په وخت کې به خلکو ته پیسې ویشل کېدې چې رابغلې څونه به چې راغلې بس خلکو به ماسوي ویشلې چاته دغه او چاته بس ورکولې به ساتلې نه په بیت المال کې. نو چې څنګه به راغلې به دستي به ویشلې. حضرت عمر فاروق چې کله راغی نو هغه دې دپاره یو بیت المال جوړ کړي چې دا شی راځي دلته ذخیره او د ذخیرې نه وروسته باید توزیع شي. د ابوبکر صدیق هغه دا نظر او هغه دا اجتهاد چې خلکو ته په معیشت یا د ژوند په هغه کې یو شان وسایل ورکول پکار دي. هغه به تنخواه معمولا چې شب راتلو ټولو ته به مصابي ویشلو ټول خلکو ته. حضرت عمر فاروق چې کله راغی هغه ویلی چې نه دلته لږ ترجیحي هغه پکار دی څوک چې په اسلام کې ډېر مخکې ایمان راوړی بدري صحابه یې د امهات المؤمنین د هر سړي باید په دې تنخواه په دې شیانو کې فرق موجود دي. نو ځکه بیا باقاعده بیت المال جوړ کړي، بیت المال کې به دا مال پروت و په کال به خلکو ته وظیفه تنخواه ورکوله. د ټولو نه غټرینه هغه چې کوم یو د تنخواه چې کوم یو هغه ازواج مطهرات د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته ورکول کېدله. امام احمد رحمت الله علیه چې کوم مسند احمد کې کوم حدیث روایت کړی دی هغه وایي چې ټولو ازواج مطهراتو ته 10,000 درهمه د کال تنخواه تعین کړی، 10,000 درهمه به ورکول. او حضرت بیبي عایشه ته چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تر ټولو ډېره ګرانه هغې ته 12,000 تعین کړی وی. خو نور محدثین بیا وایي چې نه ټولو ته 12,000 وی. نو دواړه روایت راغلي. امام محمد حنبل روایت دا دی چې ټول ازواج مطهراتو ته 10 ورکولې، حضرت بیبي عایشه ته 12 ورکولې. نور محدثینو کوم روایت را نقل کړی چې دا ټولو ته 12 وي. د هغې نه وروسته بیا تنخواه د بدري صحابه کرامو کوم چې بدر کې شریکانو هغوی ته بیا 15,000 درهمه کلنۍ معاش ورکولو. نو امام حسن امام حسین دواړه چې هلکان و هغې وخت کې غالبا داسې فکر وکړه چې دا تنخواه مقرر دی نو به د 14 کلونو شاوخوا به نو دوی ته هم د بدري صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم تنخواه ورکړه. د حال کې چې دواړه امامان د بدر د غزا نه وروسته پیدا شوي یو کال 2 کاله 3 کاله نو هغوی ته 15,000 تنخواه دواړو ته مقرر کړه. هغه وجه دا وه چې دا دواړه په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ډېر ګران و. نو د دوی معاش د نورو خلکو نه زیات و، کلنی معاش یې 15,000 دوی بدري صحابه کرامو کې دوی هغه کړی و داخل کړی و.
نو خپل حضرت عمر به د دې ډېر زیات خیال ساتلو د امامانو ډېر زیات، یعنی څونه به چې کېدو همغه دی. او په همدې خاطر باندې حضرت عمر فاروق په 18 کال د هجري باندې د حضرت امام حسن او د امام حسین خور چې کوم یوه د ام کلثوم رضی الله تعالی عنها هغه په 18 هجري کال باندې حضرت علي رضی الله عنه وغوښته چې په دې خاطر چې زه ستاسو د خاندان او کورنۍ سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زما نسبی رشته پیدا شي، نو تاسو ماته د ام کلثوم راکې په نکاح کې راته. نو حضرت علي کرم الله وجهه ورته ویل چې اخو وړه د دونه دی هغه واده و دي هغه نه ده، ویل ما مطلب واده کول نه دي چې زه د هغه سره فیصله سره واده وکړم، نه مزماز خزو ته ضرورت شته، صرف په دې خاطر باندې چې ما نسبت ته تاسو د خاندان سره پیدا شي، په دې خاطر باندې زه تاسو یو جلی غواړم. نو بیا حضرت علي کرم الله وجهه دا موافقه وکړله. حضرت ام کلثوم چې حضرت فاطمه الزهرا سلام الله علیها مشر لوري همدا وه، نو دی ورکړه په 18 هجري کې دا په نکاح کړله او د دې نه بیا 2 ماشومان پیدا شو. نو دا هغه نسبت و چې حضرت عمر فاروق د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خاندان سره د حضرت علي دغه سره یو شی ته دلته اشاره پکار ده چې هغه دا چې ځنې خلک هغه وایي چې د حضرت علي او د حضرت عمر او د ابوبکر صدیق سره سخت دښمني او سرخو اختلاف او دا پروپاګند کې بدبختان، خو په دې نه پوهیږي چې د امام حسن رضی الله امام حسین رضی تنخواه د بدري صحابه کرامو په درجه کې ټاکل شوی دی. یعنی اول د امهات المؤمنین دغه نه وروسته بدري صحابه او دا نه په بدر کې و نه پیدا شي او هغه وخت پیدا شي نو، خو دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسیتوب په خاطر باندې د اهل بیت په خاطر باندې دوی ته جګه تنخواه مقرره کړه. نو دا بدبختان داسې خبره کوي. بیا دا خبره چې حضرت عمر فاروق د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نسب سره د نسبت په خاطر باندې د حضرت علي کرم الله وجهه لور مشر لوري حضرت ام کلثوم رضی الله تعالی عنها په نکاح کړه دی په خاطر چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره هغه وش. ځنې دغه بدبختان چې دا پروپاګند کوي هغه سوچ دي خبرې نه منکر دي، اوس په کتابونو کې لیکلي چې د ام کلثوم په نامه باندې هیڅ حضرت فاطمه الزهرا لور نه لرله. اوس خو دا الته ګوري چې دا مونږ کوم پروپاګند کوو نو خلک به وایي چې خدای مقرر کا دلته پروپاګند کوي الته خپل لور حضرت علي صاحب ورکړی ده. ځنې لا دا پروپاګند هم کړی دی چې حضرت عمر فاروق دا په زور وکړله. نو یو ګوره په زور وکړه صحیح دا خبره دوی صحیح، خو خبره دا ده چې کله په زور کړي نو حضرت علي خو شیر خدا و چې دوی ورته شیر خدا وایي. نو چې شیر خدا ورته وایي نو دا څنګه شیر خدا دی چې لوري خلک په زور کوي او په زور د کور نه بیي او دا ورته څم نه وي، یو چغم نه کوي او आवाज هم نه کوي، خلکو ته نه وایي چې ما لور په زور بوتله. نو دومره خو عقل پکار دی، لکه فکر پکار دی. دې خلکو ترمنځ دوستي وا، یو بل نه چاردل، یو د بل نه قربانېدل. دا خبره ورسته د عبد الله بن سبا فتنه چې کله پیدا شو، دغه فتنه دا ټول فساد را پیدا کې او بلکې ځنې مذاهب د دې فتنه په اساس باندې به ورسته جوړ شو چې به د صحابه کرامو ترمنځ اختلاف او دا دروغ روایتونه موضوعي احادیث ځان نه جوړ کړ چې بس د خبره دا قطعا دروغ دي. نو تاسو دې ته فکر وکړئ چې دا سلسله څنګه هغه کې دی شي. ابوبکر صدیق وایي چې ما پلار دې تا نه قرباني او د حضرت علي سره رواني غره نشي او د خپل خلافت په وخت د قدر کې حضرت عمر اشکر د حضرت عثمان نه درنو په وخت کې به تاسو ویل چې حضرت عثمان د دې امامانو ډیر زیات خیال ساتلو او د حضرت عثمان په وخت کې یو خبره مخکې د حضرت عثمان څخه فتوحات کې کړو چې کله افریقا کې جنگ کې د افریقا خاص دا وشي تونس کوم ځای کې د بده ځای کې دلته چې کوم جنگ کې دلو په دې جنگ کې خاص کر امامان حضرت بلا بن زبیر دا خلک جنگ ته لاړه ولته په جنگ او موږ مخکې دا خبره کړو چې کله د دوی د حکومتي هغه ورسېدلو افریقې ته د جنگ میدان او اخواته جرجیر او یو لکه 100,000 یا یو لکه 50,000 خلکو سره او د اخواته حضرت عبد الله بن ابي سرح او عبد الله بن زبیر چې کله د ګروپ مشر وو دوی چې کله ورور ځکه هغه د امام حسن مشر وو هغه په اول هجري کال کې څنګه مدینه ته مهاجرین لاړ عبد الله بن زبیر پیدا شو د په کې غټو هغه وخت کې ځکه دا جنگ د افریقې جنگ چې شوی دی دا په 20 کال شوی دی 20 هجري کال باندې. نو په دې وخت کې عبد الله بن زبیر
چې دا 22 کلن هغه ځوان و. امام حسین چې کوم یو امام حسن په دې وخت کې د 25 یا د 40 کالو او امام حسین خو به داسې 23 یا 40 کلونو وو. نو په دې عمر کې دوی چې لاړ هغه قومندان عبدالله بن زبیر هغه تکړه ځوان و چې د افریقې بادشاه جرجیر ووژلو، په خپله خیمه کې ووژلو او سر په نیزک کې جګ کړ. چې کله دا نیزک کې جګ شو بس هغوی شکست وخوړه او تېښته وکړه. نو بیا 1,00,000 دینار عبدالله بن ابي سر اعلان کړی چې هر چا جرجیر مړ کړ 1,00,000 دینار به زه ته ورکړم او د جرجیر لور به م ورکړم. نو لور یې بیا ده ته ورکړله. نو دا دې ځوانانو سره خپله امامان رضی الله تعالی عنهم لاړو. ما درته وی چې ځینې خلک اندا پروپاګند کوي چې د حضرت علي د کورنۍ او د حضرت عثمان ترمنځ سخت اختلاف و او د حضرت عثمان په قتل کې او په شهادت کې حضرت علي کرم الله شهید و. نو دا څومره ظلم دی چې د خلک کوي. هغه په جهاد ته د تر قوماندې او د تر هغه لاندیزي او کومکی پوځ لاړو مخکې دا کومکی خلک ورولګي په دې کې امامان خپل لاړ الته جنگ وکړي. بیا د هغې نه وروسته ما کله چې حضرت عثمان رضی الله عنه د عبدالله بن سبا د یهودي ګروپونو د خوانه معاشره شولو. نو بیا په دې وخت کې امام حسن رضی الله تعالی عنه خپل شخصا توره په لاس باندې راغی د حضرت عثمان رضی الله عنه د دروازې پیری کوله، دروازه کې ولاړو او صحیح روایت دا دی چې دی به زخمی شو په همدې هغه کې، ځکه هغوی غوښتل چې په کور وننوځي. نو حضرت امام حسن رضی الله تعالی عنه مقاومت وکړ، هیڅوک یې نه راپرېښول. اخر دې اندازې ته ورسېد پکې زخمی شو. چې کله زخمی شو دی بیا د هغه دپاره د زخم د تړلو دې دپاره دې ځای نه ویوړلو. د هغې نه وروسته بیا هغه بلوایان باغیان او د عبدالله بن سبا ایجنټان د شا د طرف نه بیا حضرت عثمان کور ته ور داخل شو او هغې په شهادت ورسولو. امام حسین دلته ولاړو، امام حسین دواړه ولاړو د حضرت عثمان د دفاع په خاطر باندې. حضرت عثمان رضی الله عنه 2-3 ځلې ورته راغی، ورته ویلې زهرې عذر ورته وکړه چې تاسو دواړه امامان لاړ شئ، ما به دروازه کې پیره مه کوئ او داسې نه چې تاسو ته ضرر او تکلیف ورسېږي. نو څو ځلې ورته زهرې وکړه. هغه وایي چې په هېڅ صورت هم نه کېږي، موږ دا ځای هېڅ چاته نه شو پرېږدو، دا باغیان دا بلوایان دا شریر خلک دي، دوی باندې هېڅ اعتبار نشته، نو څنګه موږ دا ځای پرېږدو. نو ځکه امام حسن همدې هغه کې زخمی شو، په همدې هغه کې چې هغوی غوښتل چې په دروازه ورننوځي، دوی نه راپرېښول. په همدې خاطر چې دوی مقاومت وکړي نو هغوی خپل پلان بدل کړي چې که دلته دا دواړه زخمیان شو یا شهیدان شو یا تکلیف ورته ورسېدو نو بس بیا به موږ خیر نه وي. بیا خو دا خلک وایي تاسو د حضرت عثمان سره مسله نه ده، تاسو د مسلمانانو سره مسله ده. نو دوی بیا دا خپل پلان بدل کړي، د شا د طرف نه پرې راواخلو. نو که چېرته رښتیا د بدۍ خبره وی او د دوی په منځ کې ناخوالي وي او د دوی په منځ کې خبره وي، نو د شهادت په ورځ باندې امام حسن د حضرت عثمان رضی الله عنه د کور پیره کوله، هغوی هلته ولاړه ورته. نو څنګه داسې کېدای شي؟ دا امکان لري، خو د هغه بدبخته خلک دي چې دروغګو حافظه نه ده، حافظه نه لري. یو شی په یو ځای کې یو شی لیکي، بل ځای کې بل شی لیکي. په دې باندې اقرار کوي چې دا دواړه پکې و، دا د همدوی کتابونه هم لیکلي چې دا دواړه په دروازه کې ورته ولاړو. څنګه ولاړو؟ هلته د وژلو تور پې لګوي په حضرت علي کرم الله وجهه او هلته دواړه زامن رالېږلي چې د دفاع وکړي او د کور حفاظت وکړي. دا یو مصیبت دی چې د خلکو داسې پیدا کړی دی. د شهادت نه وروسته د حضرت علي کرم الله وجهه په وخت کې چې کله امام حضرت عثمان شهید شو، د سره خلکو بیعت وکړي او بیا د داخلي اختلافات څه پیدا شو، نو د امام حسن خپل هغه دا پلار ته حضرت علي کرم الله وجهه ته وایي چې ګوره پلاره، دا خبره په داسې یو طریقه باندې حل کوي چې حضرت معاویه خیر د پرېږدي عمل ته دي، مخالفت مه کوئ، بس دې همغه دی کې شام کې به خپله به دا حالت انشاءالله دې ته برابر شي چې تا سره بیعت وکړي. خو ته په بیعت ټینګار مه کوه او د ټینګار د بیعت د اخیستلو دپاره د زور نه کار مه اخله، د زور نه کار ما اخله. دا خبره دی همده وه. بیا وروسته چې کله حضرت عایشه بیبي او حضرت عبدالله بن زبیر او حضرت طلحه رضی الله عنه د مکې نه راغله بصرې ته، نو په هغې وخت کې امام حسن رضی الله عنه خپل پلار ته ورته ویل چې ګوره دا مسلمانان دي او ته د مدینې منورې نه مه وځه، همدلته اوسېږه، دا خلک خپله به بس مسله حل شي. نور خلک شته، صحابه کرام شته، خیرخوا خلک شته، مشران شته، هغه به منځ ته راشي، دا مسله به همداسې حل شي، ته د زور نه کار ما اخله. همده ورته ویل. نو حضرت علي به ورته ویل چې ته ماشوم یې په خبره نه پوهېږي. خیر هغه چون زوی و په دې خاطر باندې. نو وایي چې حضرت امام حسن ډېر زیات فصیح انسان و، ډېر فصاحت او بلاغت یې لرلو. یو ځل حضرت علي کرم الله وجهه د جمعې په ورځ باندې د کوفه کې چې کوم دوی اوسېدل، نو هلته ورته ویل چې حسنه ته داسې وکړه نن خطبه ته ورکړه. نو حضرت امام حسن رضی الله عنه ورته ویل چې پلاره
عجیب ته چې ناست وې د تا په مخ کې ځکه هغه حضرت علي کرم الله خو د علم دریاب نو هغه چېرته هغه کېدلو نو چې پلاره ته ناست وې تا په مخ کې به زه څنګه ما مشکله ده چې خبرې وکړم نو حضرت علي ورته ویل خیر چې ما نه شرمېږي زه به لاړ شم بیا دی روان شو دا چې زه ته زیاته لاړلو ځان یو کونج ته کې یو طرف ته کې چې امام حسن هغه نه لیدلو چې نه یې لیدلو هلته کېناستو ورته چې ودرې امام حسن څنګه خبرې کوي نو امام حسن رضی الله عنه منبر ته جګ شو دومره بهترینه خطبه ورکړه دومره بهترینه خطبه ورکړه چې حضرت علي صاحب هلته هغه حیران شو چې وای ما خو داسې فکر کولو چې دی به ډېر هغوی خو د خو د علم په اصطلاح سره هغه دی نو بیا چې کله راغی نو مبارکي ورکړله ورته بیا د قرآن عظیم شان یو آیات یې تلاوت کړه ذریة بعضها من بعض دوی د یو د بل ذریت او اولاد نسل دی نو د ډېر صفت وکړه چې ځینې روایتونه امام علامه ابن کثیر رحمه الله په خپل کتاب کې را نقل کړي دي چې وایي چې امام حسن به کله خبرې کولې نو دا خلک به ډېر زیات ورته متوجه وو دونه به متوجه وو چې داسې ویلې چې دی غلی نه شي بلکې همداسې همیشه لګیا او دا خبرې کې دا خبرې بدونه ډېرې خوږې لګېدلې د سیرت او د مناقبو په باره کې راځي چې دی به چې کله سحر مونځ وشو مونځ به یې چې وکړې د سحر جمع به نو مسجد نبوي کې البته هغې وخت کې چې دوی لا په مدینه منوره کې او لا کوفې ته نه وتللي نو دی به هلته ناست به تر څو پورې به چې اشراق لمر راوختو اشراق مونځ به وکړې بیا به تلو بیا به چې روان شو نو تلو به امهات المؤمنین د رسول الله صلی الله علیه وسلم ازواج مطهرات ته ورغی هر یو باندې به ګرځو سلام به ورچلو کله به د خلکو ته تحفې هم ورکولې د خپل امهات المؤمنین ته دې په خاطر باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې دی ټولې پاتې وې کونډې وې نور د به خپله د ځانه تحفې ورکولې دا معمول و د امام حسن چې سحر د هغه نه به کېناستو تر اشراق مانځه پورې بیا به تلو امهات المؤمنین روزانه چې کله به دلته ناست نو هلته به ورتلو هغې باندې به سلام کوو پوښتنې به یې کولې او کله به چې ورسره و ټولې باندې به توضیح کوي او هغه به یې کولې او د هغې نه به بېرته تلو بیا وروسته خپل کور ته دا معمول هغه همدا او بل خبره دا ده چې د په باره کې دوه هغه راغلي دي علامه ابن کثیر دواړه خپل کتاب کې را نقل کړي دواړه روایتونه یو روایت دا دی چې شل حجونه او امام بخاری هم دا خپل کې را نقل کړی دی چې امام حسن رضی الله عنه شل زله دا یو روایت دی بل روایت کې دام علامه ابن کثیر رحمت الله علیه را نقل کړی دی چې 25 حجونه امام حسن پیادل د مدینې نه تر هغه پورې لاړلو تر مکې پورې یعنی 25 زله شل زله خو بالکل ثابت دی خو دا 25 روایت چې شل زله یا 25 زله د پیادل تلولو سره د دې چې سپرلی ورسره و داسې نه و چې وخیاز هغه نه لرلو هسې نه لرلو بلکې وایي خپله به ده فرمایل امام حسن چې زه شرمېږم د الله پاک نه حیا راځي چې زه څنګه د کور ته په سپرلی یا په هغه باندې ورشم نو د شلو نه تر 25 پورې حجونه د پیادل کړي دي نه پیاده به د ځان حرکت کو تر هغه ځای پورې تلو او بلته به راتلو د دې په خاطر چې دا د الله عز وجل چې کوم انعامات په دوی باندې کړي دی دومره ډېر هغه زیات دي عبدالله بن عباس په باره کې راځي دا هم علامه ابن کثیر د روایت راخسته دی اسنادو سره چې کله حضرت عبدالله بن عباس رئیس المفسرین یعنې د موږ په دې ټول امت کې په تفسیر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته درجه چې کوم یو ده هغه د عبدالله بن عباس په تفسیر کې ده وای چې کله به امام حسن امام حسین دواړه کله په سپرلی سورلی باندې یا په اس یا بوخ باندې نو عبدالله بن عباس به رکاب نیولو لکه یو خادم یو لکه نوکر چې بازار کله په هغه سپرېږي نو دی ورته هغه موږ تاسو د اوس پروتوکول چې ورته یو دروازه ورته خلاص کړو صاحب پکې کینو به بیرته دروازه پسې بند کړه همدا اوس عام هغه دی په هغې وخت کې دا و چې هلته به چې کوم یو خلکو ډېر احترام یې شاستلو نو هغې به رکاب به نیولو نو عبدالله بن عباس رضی الله عنه به د حضرت امام حسن امام حسین چې کله به په سپرلی سپرېده نو دی به ورغی او د دواړو رکاب به یې ونیولو سره د دې چې عبدالله بن عباس مشر دی عبدالله بن عباس پیدا شوی په غالبا په 10 نبوي کال باندې نو د امام حسن په دریم کې حساب شي 3 کال او 10 چې حساب شي نو څلور تقریبا 3 او څلور وکاله شپږ وکاله تنه مشر او رئیس المفسرین رسول الله صلی الله علیه وسلم دته دعا کړو په تفسیر په باره کې نو دغه د هغه رکاب نیولو ځکه چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سیانو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیر ګران و په دې خاطر باندې دا هغه عزت او قدر دی چې د خلک به ورکول دوی په باره کې راځي چې کله به دوی حج ته لاړل
په حج کې چې کله به دوی طواف کولو دومره خلک به و چې کله به خبر شو چې امام حسن امام حسین دوی دواړو کې ارې راغلي او طواف کوي نو دا خلک به یو دم پرې راخلاص شو دا ټول به شو ډېر محبت او د لیدلو په خاطر باندې نو ویلې چې کله داسې امکان کله و چې دوی د پښو لاندې شي دا خلک به دومره ډېر پرې راټول شو د برکت په خاطر باندې او د دوی د لیدلو د فضیلت په خاطر باندې به دا خلکو دومره ازدحام پرې راوړو دومره ډېر به پرې دوی د سیرت په باره کې صحیح روایتونه علامه ابن کثیر په خپل کتاب کې او نور امام بخاری د ټول دا حدیث را نقل کړي دی امام علامه ابن عساکر رحمت مشهور محدث تیر شوی دی علامه ابن عساکر مشهور محدث دی محدثین استاد تیر شوی دی یو کتاب لیکل تاریخ دمشق 2 جلد کې لیکل 2 جلد کې دا اول 2 جلدونه چې دا صرف سیرت النبی صلی الله علیه وسلم باندې لیکل شوی دی امام زاهبی رحمت الله علیه دا مشهور محدث بلکې د جرح او د تعدیل مشهور امام تیر شوی هغه په تاریخ اسلام کې دا وقایع را نقل کړی دي چې وایي امام حسن رضی الله تعالی عنہ درې ځله خپل ټول مال چې څومره و دا ټول د الله په لار کې صدقه کړي دا مشهور حدیث علامه ابن کثیر علامه ابن عساکر او علامه ابن کثیر په خپل کتاب کې دا حدیث دی هغه اصلي راویت هغه کړي بیا علامه ابن کثیر هغه را نقل کړي علامه ابن عساکر چې امام حسن رضی الله تعالی عنہ خپل ټول مال 3 ځله دی الله عزوجل په هغه کې بلار کې صدقه کې 3 ځله ټول مال مکمل لکه ابوبکر صدیق چې په غزوه تبوک کې خپل ټول مال راوړل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کې خپل دغه شی امام حسن 3 ځله دا کار کړی دی ځکه امامانو ته ډېر خلکو ډېر زیات خپل تنخیم لرل خپل غیم لرل او بل خلکو به ډېر زیات تحفه ورته راوړلې ورکولې بیا نو هغه سره مال به ډېر ورسره جمع کېدو نو بس د به دا ټول مال 3 ځله کړی او 2 ځله نیم کړی دی یعنی 3 ځله مکمل مال او دغه نو ورسته نیم مال دی الله په لار کې صدقه کړی دی علامه ابن کثیر رحمت الله علیه دا روایت هم راخسته دی چې یو ځل ویلې چې وسړی وو امام حسن جمعات کې ناسو امام حسن په خوا کې یو بل سړی ناسو بس دوی کوله دا دعا کې لاسونه جکړي الله ما ته 10,000 درهم راکې چې خپل احتیاج هغه په پوره کوم ویلې چې دا خبره امام حسن واورید نو دغه دعا کوله دا واورید د څنګه دا سړی د ناس پرې خو او بس لاړو کوړه چې کله کور ته لاړو بس 10,000 درهم راوخسته هغه وخت کې بس کڅوړې وي همیانه ورته ویل کېږي کې بچو نو چې راغند چې ورو ورته کې خولې مخه ته چې اساس اصلي چې ورته وکړه ډېر حیران شو الله خو خپل الله په خپل اختیاري کنه الله پاک دا دعا قبول کړه بس ته 10,000 درهم دې سړي ته ورکړه یو بل په باره کې راځي یو سړي پیسې وغوښتې یو سړي ته 1,00,000 درهم ورکړه یو سړي ته 1,00,000 درهم امام حسن دومره زیات سخاوت چې دې لرلو ډېر کمال خبر وذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم تر ټولو ډېر سخي او جواد د غل مسیا وکړ نو بس د 1,00,000 روپۍ صرف یو سړي ته ورکړل 1,00,000 روپۍ یو بل واقع علامه ابن کثیر امدا خبر علامه ابن کثیر په خپل کتاب کې راخسته چې 1,00,000 درهم صرف یو سړي ته ورکړل یو بل واقع ناشنا نو واقع د تقریبا سړي ته غشي ویل یو ځل د په بازار کې ګرځته امام حسن رضی الله تعالی ویل چې الکه ولید الماشوم او تک تورو نو د سیناسته د ډوډۍ راخلی دی غنه او خوري یو کپل خپل خوري یو وړي یو تسبیح پروت یو وړي سپیته ور کوي بیا یو خپل خوري یو بیا سپیته ور کوي نو امام حسن رضی الله ورته ولاړ تعجب وکړ چې دا څه کیسه ده ماشوم د شکار کوي نو ماشوم نه پوښتنه وکړه ورته ویل چې الکه دا څنګه کیسه ده یو ډوډۍ راخلی خپل خوري یو ډوډۍ به ورکه سپیته نو د ماشوم ورته ویل چې ما حیا راځي چې زه خورم او دا سپیره ته ګوري نو دینه ډیره حیا راځي نو امام حسن رحمه رضی الله تعالی عنہ تاسو ګوري کمال خبره ده ول دته ورته چې ماشوم زم کوړته یو ځل او ترڅو پورې چې زنم راته بنځي عبد الله بکین او ورته ول سید نو پیژنو چې امام حسن ده نو بس امام حسن لاړو د بادار ته دا غلام اصلا نه ماشوم چې نا غلام و دي چا نو ورغه اما بادار ته چا څوک البته دنه په پښتنه کړی چې هغه ورته ویل چې پلانګي بس ورغه هغه سړی ته پیسې ورکړي او د ځان ته واخستو
هغه سړی نه اخلاص کړ چې اخلاص کې بس راغی دته چې راغی دا کوم ځای ته چې دی ناستو دا کوم ځای کې دی ناستو هغه مخې ته ویلې په اصطلاح سره همغه احاطه چې کوم چاردیواري وه چاردیواري ورته واخیست هغه هم واخیستله او د خلاص هم کې او همدا چاردیواري همدته همدې ماشوم ته ورکړه چې بس دا ځای او دا هغه د تا شو دا کور د تا شو په اصطلاح سره دا تا شو دی ورته وبخل نو دا کمال خبره ده چې دونه هغه امام حسن د هغه په باره کې راځي چې د کوفې خلکو ته امام حسن ته به خلک به راتله او ورته ویلې چې ما لور ده او پیغله ده او داسې ښایسته ده او دا ده ته وکړه خلکو به خپله ورته ویلې که نه ډېر خلک به راتله سرداران قټ خلک د دې په خاطر چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نسب سره نسبت پیدا شي نو خپل لورګانې به ورکړل په خپله به یې ورکولې حتی اشعث بن قیس یو مشهور سردار و او د صحابیم دی او د حضرت علی سره په دې ټولو هغه کې یو ځای د خپله لور ورکړه چې کله لور ورکړله نو ویلې دومره دا قوم د هغه قوم چې کوم یو دا دومره زیات احترام او قدر وکړي چې د خپل کور نه نیولې ده د اشعث بن قیس د حضرت امام حسن تر کوره پورې دا ټوله مکمله لارې د قالینو نه فرش کړله او ته ډېر شیان ورسره کړه د خپل لور سره او هغه سره یې کړه نو کور ته وروستله او چې کله دی وفات کېدو دا ښځې وه ورسره نو ویلې چې هر چا به دا هغه ورکول امام حسن خو اوس مشکل دا لرلو چې اوس خو څلورو نه زیات څوک په نکاح کولی نه شي نو اکثره به داسې وسو چې خلکو ته به ورته وایي چې زه خو څلور لرم نو دې نه به څنګه کېږي اضافه چې تاسو راځئ نو اکثره به ورته ویلې چې خیر دی ته داسې وکړه د څلورو کې یو پرېږده او بس دا وکړه دا دې در سره بیا خیر دی دا هم پرېږده بیا پرېږده بیا به چې خلک بل څوک به چې راغله هغه به ورته چې ما لور ده نو هغه به ورته وایي چې خو داسې مصیبت وي خیر دی یو پکې پرېږده دی ما لور وکړه نو هغه به بیا یو پرېښه بیا دا وکړه داسې حتی وایي چې تر 90 پورې خلکو ښځې خپلو لورګانې ورکړي او هغه مجبور و ځکه د څلور نه خو زیات نشو ساتلی نو بیا به مجبور یو ته طلاق ورکړو او چارې به ته به طلاق ورکولو نو ګوره څه به یې کول هغې سره بیا کله علامه ابن کثیر دا روایتونه راخیستي چې کله به 100,000 درهمه چې کله به یې پرېښودله ځکه هلته خو چاره نه بل سړي به ورته چې بس ما لور به خامخا کوي نو هغه ته به هغه چې پرېښوله به هغې ته به 100,000 درهمه 10,000 خو به یې خامخا هر یو ته ورکولې هر یو ته به یو هغه ورکولې او بلکې د شات یو مټکی به یې ورسره ورکوي چې دا تاسو هغه شو دا طلاق په باره کې راځي چې تاسو کله طلاق په قرآن عظیم شان کې باقاعده دویمه سپاره کې یاد دی چې کله تاسو ښځې طلاق ورکوئ فمتعوهن نو څه مطعم ورکوي یو شی ورکوي چې خوشحاله شي نو امام حسن به کله 100,000 هغه ورکولې درهم ورکول که چاته به 100,000 چاته 10,000 او 10,000 هر یو ته ورکولې نو داسې یو ځل حضرت علی کرم الله د کوفې په جومات کې ویلې په خطبه کې دا خبره وکړه چې خلکو اما زوی حسن ته تاسو لورګانې مه ورکوئ هغه ګوره طلاق ورکوي او چاره هم نه وه ځکه چې هلته څلور خو وې نو څلور نه به بل بدرې به راغله چې ما لور به کوي هغه به ورته وایي چې اوس اخر چاره څه وی خیر دی یو پکې پرېږده دا موږ لور یو څو ورځې ځان سره وساته چې تا سره نسبت پیدا شي بیا خیر دی که پرېږدې نو حضرت علی کرم الله وجهه اعلان وکړي په مسجد کې چې دا زما زوی حسن ته نو لورګانې مه ورکوئ دی خو طلاقوي نه بیا څنګه کوئ نو سړی جګ شو ورته ویلی چې امیر المؤمنین قسم په خدای چې دی تر څو ژوندی مونږ په ورکولو په رضا باندې بالکل ورکوو او چې طلاقي په دې خوشاله یو په کولو خوشاله یو په طلاقولو خوشاله صرف چې نسبت پیدا شي نو دا د حضرت امام حسن هغه حسنه اخلاق او خلقو ته هغه ډیر زیات سخاوت درلود ډیر زیات سخاوت تاسو فکر ودا څو شان جواب دي چې یو سره ټول مال الله په لار کې قربان کې نه څومره سخت ده کله چې حضرت علی کرم الله وجهه زخمی شو او غشو نو دواړه زامن روغ مخکې موږ د حضرت علی په سیرت کې دا خبره کړو امام حسن امام حسین دواړه روغ ورته چې ګوره اتق الله دی الله نه ویریږي او دی الله او عز وجل دی احکام او دی رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت پاسداري او خیال بساتي د دنیا د خایست او خوګواله تاسو نه غولي چې په دې باندې وغولېږي بس به دا هغه پرې دی نو دې تم ګور خیالي چې دا کوي به
محمد بن الحنیفه راوغوښته. هغه ورته ویل ورونو ته ورته ویل چې ګوره دې دواړو ورونو به ته خبره منې دا تا نه مشران دي او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسیحیان دي، ګوره دا صادق خلک نه دي، نو دوی به ډېر خیال ساتي. هغه ته محمد بن حنیفه ته ورته ویل، بیا هغوی دواړو ته ورته ویل چې ګوره دا هم ستاسو ورور دی، داسې نه چې دی تاسو احترام کوي او تاسو وایي چې موږ خو سیدان یو، بس هغه نه دو تاسو خیال ساتي دا وروري به هم تر اخره پورې همداسې وم، تر اخره پورې رښتیا په خپل منځونو کې کلکه وروري ساتلې وه هغه کې ورورۍ کې په اصطلاح سره. نو دوی چې کله دغه شو نو دوی درې واړه هغوی دواړه ته خصوصي نصیحت وکړي او ده ته یې وکړه بیا یو بل سپارښت هم ورکړي. او د هغې نه وروسته چې کله د حضرت علي کرم الله وجهه په باره کې طبیب دا نظریه ورکړه چې د جوړېدل ممکن نه دي، ځکه د تورې زخم نه هم مغز ته رسېدلی دی او مغز یې راوتلو، نو د ده جوړېدل ممکن نه دي ځکه زهرجنه شوې ده. عبدالرحمن بن ملجم خبیث هغه توره هغه کړې وه په زهرو ککړه کړې وه، سختو زهرو باندې، نو ویل چې دا جوړېږي. نو د هغې نه وروسته خلک ورته راغله ورته وویل چې داسې که ته وفات کېږي موږ نه جدا کېږي نو موږ آیا د امام حسن سره بیعت وکړو ونه کړو؟ نو حضرت علي کرم الله ورته چې نه درته وایم چې وایي کې، نه درته وایم چې مه یې کوه، دا ستاسو خپل اختیار دی، زه د آخرت په چورت کې یم، زما نور دنیا کې نور ختم دی هر څه، بس نور زه وفات کېږم، بس تاسو د خپله خبره ده. بیا مې امام حسن وروسته یې راوغوښتو چې کله وفات ته نږدې شو، ورته ویل چې ګوره حسنه که زه جوړ شم بالفرض نو زه به دې سړي سره به خپله ګورم د عبدالرحمن بن ملجم سره، خو که بالفرض زه وفات شم نو د ما د وفات نه بعد به ته ځکه ته مشر یې نو ته به داسې کوې چې دا سړی به د همده په توره باندې دا کومه توره چې ده ده دا زه یې چې پرې وهلی همدې توره باندې به دی یو خرپ کې به سر ته نغوڅ کړه، ګوره چې غوږ پوزه او لاسونه ماسونه چې قطع نه کړې، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړې ده، نو ته هغه مه کوه. بیا چې کله حضرت علي کرم الله وجهه شهید شو د شهادت نه وروسته امام حسن ته هماغه عبدالرحمن بن ملجم راوغوښتلو، نو ورته ویل چې ولې دې دا کار کړی خبیثه؟ نو هغه ورته ویل چې ما ځکه کړی دی خدای د رضا په خاطر او د جنت د حورو په خاطر باندې بدترین انسان چې کوم یو هغه مې وژلی دی. عبدالرحمن بن ملجم خبیث ویل چې ما بدترین هغه ورته خدای دې تا تباه کړي، ته بدترین یې که تا بدترین سړی خو ته یې چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم زوم او معاشره مبشره هغه دې شهید کړي او ته وایې چې ما بدترین هغه کړی دی. نو هغې نه وروسته بس په یو خرپ کې سر ته نغوڅ کړه. بیا وروسته یو روایت دا راځي، علامه ابن کثیر دا خپل کتاب کې دا راخستی چې ویلې چې 40,000 یا 240,000 کسان چې په کوفه کې د ټول خلکو د امام حسن سره بیعت وکړي، او همدې کتاب کې د امام علامه ابن کثیر په دې کتاب کې دا روایت هم راغلی دی چې 80,000 کسانو د سره بیعت وکړي، او په دې وخت کې تقریبا د ده تر لاس لاندې 40,000 پوج 40,000 صرف پوج هغه کوم جنگ خلکو دا د تر لاس لاندې و. نو د کوفې خلکو په مجموع کې ټول ورسره بیعت کوي، او د هغې نه وروسته چې د دوی تر لاس لاندې فارس او ایران او دا منطقې تر دا چې دوی تر لاس لاندې وي دوی ورسره باقاعده بیعتونه راولېږل امام حسن سره. نو چې کله دا وشو د دې بیعت په وخت کې امام حسن رضی الله عنه چې کله د خلکو نه بیعت اخیستو نو هر سړي نه به دا یو خبره کوله چې په دې خبره به ما سره بیعت کوئ چې زما خبره به منئ او د الله او د رسول خبره به منئ، او بل دا دی چې زه د چا سره جنګ کوم تاسو به هم جنګ کوئ او زه چې چا سره صلح کوم تاسو به هم صلح کوئ. د هر سړي نه به دا بیعت اخیستو. په دې خبره باندې خلکو د شک پیدا شي دا څنګه دا خبره کوي چې زه د چا سره جنګ تاسو به جنګ کوئ چا سره صلح کوم، ځکه دوی ته مزاج معلوم چې امام حسن مزاج کوم دی دا د جنګ خلاف د خپل پلار سره به هر ورځ لانجه په دې جنګونو کې، نو په دې خاطر دا شک پیدا شو. نو دې نه بعد قیس بن سعد بن عباده چې د مصر والی و حضرت علي صاحب اول ورځو کې والی کړی بیا لرې کې هغه عبدالله محمد بن ابوبکر ولګلو دی دلته ورسره نو دی د حضرت علي کرم الله د فوج مشر و، نو دی د امام حسن طبي خبره د امام حسن حضرت علي کرم الله چې کله شهید شو هغه فوج هغه ته پاتې شو حضرت امام حسن ته، نو د دې مشر دی و د سر دی چې کله بیعت کول حضرت علي سره حضرت امام حسن بیعت چې کله کولو نو هغه د بیعت کې یو خبره وکړله د باندې خبر ورته کوله چې د الله او د رسول مطابقت ما خبره ومنئ، چا سره چې صلح کوم صلح وکوي چا سره چې جنګ کوم جنګ وکوي. نو قیس بن سعد رضی الله عنه ورته ویل چې زه
په یو شرط باندې در سره کوم بیعت کوم چې ته به د ملحدینو په خلاف باندې جنگ کوي. حضرت امام حسن ورته ویل چې هغه دې ته څه ضرورت دی، خو چې څه خبره په جهاد کې ده، جهاد کې دا راځي د اضافي کلماتو ته ضرورت نشته. دې نه خلکو ته شک پیدا شو، بیخي شک چې پیدا شو نو ویل چې دا خو لکه چې جنگ مخالف دی، دا لکه چې هغه کوي. نو دې نه وروسته بیا عار المسلمین ورته ویل، د مسلمانانو سپکونکی، د مسلمانانو شرمونکی. داسې بیا ورته امام حسن ته به چې کله چا دا پیغور ورکړي نو هغه به ورته چې ګورئ دا عار چې دی دا بهتر دی من النار، العار خیر من النار. دا عار که تاسو ما ته ارسونه ووایئ چې عار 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 مسلمین عار المؤمنین، نو زه دا خبرې قبلوم، خو اور نه قبلوم، د جهنم اور به نه قبلوم. ځکه یو روایت علامه ابن کثیر ته کړی دی، امام حسن یو ځل امام حسین ته ورته ویلي چې ګوره حسین دا خلک د کوفې تا ونه غولوي، مونږ پلار یې ګورم دې خلکو شهید کړي او داسې هغه وکړه، داسې نه چې ته وغولوي او دا کوي. ګوره د قیامت په ورځ دی ورته وایي د قیامت په ورځ به ګوره دا څومره کسان چې شهیدان شي د مونږ او تاسو په دې خپل منځي جنګونو کې مړه کېږي، دا به د قیامت په ورځ د ما د دې ګریوان ته لاس اچوي چې په څه جرم باندې دا مونږ وژل کېدو، څه جرم مونږ کړی او څه خبره وه چې تاسو مونږ وژلو. نو زه به بیا د الله ته څه جواب ورکوم چې دا ولې ووژلی شو، د ما د منصب، د ما د چوکۍ، د ما د په خاطر باندې دا کار کېږي. نو دا خبره چې کله دا خلکو ته پته ولګي چې امام حسن دا کار نه کوي، نو استعار المسلمین علی المسلمین شروع کړه. په دې وخت کې چې کله حضرت علی کرم الله وجهه شهید شو او امام حسن رضی الله تعالی عنہ خلیفہ شو، نو امیر معاویه په شام کې، علامه ابن کثیر چې کوم روایت راخست هغه وایي چې په بیت المقدس کې حضرت معاویه خلک را جمع کړل، ټول خلک چې دا څومره و شاوخوا د شام دی را جمع کړل په بیت المقدس کې، د ټول خلکو نه د امیر المؤمنین په حیث باندې بیعت واخیستو چې زه امیر المؤمنین. ځکه حضرت علی کرم الله وجهه شهید شو، نو هغې نه وروسته هغه منتخب خاصم دته پاتې و تیاره مخکې، نو دا ځلې بیخي امیر المؤمنین په حیث باندې هغه اعلان کې اوس نو د دې مسلمانانو امیر زه شوم. نو بیا دې وایي چې 80,000 لښکر سره، ګرچې دا هغه نه دی راخستی، علامه ابن کثیر دا روایت نه دی راخستی، خو وایي چې د هغې نه وروسته حضرت معاویه رضی الله عنه را روان شو او عبدالله بن عامر رضی الله عنه ورسره و، عمر بن عاصم ورسره و، او دوی راغله کوفې ته نږدې الانبار ډېر مشهور ولایت دی، د اوس امریکایانو غټه اډه چې پکې ده عین الاسد په نامه ده، الانبار کې ده. نو دلته دې ځای ته چې راورسېده نو حضرت امام حسن رضی الله عنه د 10,000 کسانو سره هغه قیس بن سعد بن عباده رضی الله عنه مخې ته ورولېږلو چې ورشه انبار ته دلته مخې ته ورته واړوه. نو چې کله هغه هلته ورورسېدو بس هغوی خو لښکر زیات و، ایسته دی محاصره کې، چې محاصره کې په دې وخت کې حضرت امام حسن ته خبر راغی چې قیس بن سعد رضی الله عنه شهید کړی دی. چې کله دته دا حوال راغی نو دی بیا را روان شو مداین ته راغی. مداین چې د ایران امپراتورۍ پایتخت چې کوم یو یو ماڼۍ و، سپینه ماڼۍ به وایټ هاوس به ورته ویل، دا اوس د امریکا وایټ هاوس چې کوم دی، د مسلمانانو سعد بن ابي وقاص رضی فتح کړه. موږ کې د حضرت عمر رضی الله عنه د خلافت په هغه کې ویلو بیان کړم. نو دلته راغی په دې ځای کې بیا د دې ځای نه ووتو، یو ځای پورې چې لاړو نو بیا خپله د دې ځای نه حضرت امیر معاویه ته خبر ولېږلو چې زه جنګ کول نه غواړم، زه د جنګ طرفدار نه یم، زه د مسلمانانو وینې نه تویوم. نو چې کله امیر معاویه دا خبر واورېده نو هغه عبدالله بن عامر د یو ګروپ خلکو سره راولېږلو چې کله دلته کوفې ته را نږدې شو نو دلته کوفې خلکو د هغه خلکو سره ورانه وه په منځ کې. نو بس خلکو رحصار کې هغوی ورته ویل چې زه جنګ ته نه یم راغلی، زه صرف امام حسن خبر کوي چې عرض یې کوي چې عبدالله بن عامر راغلی او تاسو سره خبرې کول غواړي. نو هغوی ورته ویل چې هغه په مداین کې دی، نو هلته دی تاسو ورشئ. نو چې هلته ورغی بیا عبدالله بن عامر رضی الله عنه نو هغه ته ورته ویلې چې زه امیر معاویه رضی الله عنه را لېږلی یم چې هغه د صلح سره وکړو، خپل منځونو کې خبرې سره وکړو. نو هغه ورته ویل چې سیده څه مسله خو نشته، ما سره څه خبره نشته. نو هغه ورته ویل چې زه 2-3 شرایط لرم، هغه شرایط که امیر معاویه مني نو زه به د خلافت نه تیرم. یو دا چې موږ د ټول خاندان او کورنۍ سره به غرض نه کوي، یو خبره دا شو، دا به ازادي. دویمه خبره دا و چې د موږ دا کورنۍ او خاندان چې د اسلامي مملکت په هر ښار کې اوسېدل غواړي څوک به دوی منې کوي نه، هماغه ځای کې صحیح ده. درېیمه خبره دا ده چې موږ
موږ به څوک محکوم نه بولي چې تاسې موږ غلامان یا محکومان یا بس موږ چې څه کوو بس تاسې به اچھا موږ نه منو. او بل دا دی چې په کوفه کې چې کوم بیت المال اوس موجود دی ځکه دا خو زما دی نو دا مال به ما ته راغبل کېږي ما سره به زه به دا مصرفوم په خلکو باندې. او څلورمه خبره دا ده چې ایران فارس طرف نه چې کوم خراج راځي او جزیه راځي دا به ما ته سپاري. نو دا شرایط ورته ویلې هغه ویل چې بس سید حضرت معاویه ته زما خبر ورکړ. هلته چې عبدالله بن عامر دا هغه عبدالله بن عامر رضی الله عنه چې کوم د بصرې والي و او د ایران منطقې او د افغانستان تر بلخ تر هرات او د ټول منطقې د ولایت په وخت کې دا فتح شوی وي تر آذربایجان او د منطقو ټولو پورې د ډېر تکړه ځوان او خو ځوان هغه وخت کې نو د اندار هغه ورته د امام حسن سره خبرې وکړې بیرته لاړ لغه حضرت معاویه په انبار ته چې کله ورغه نو هغه ته درې شرطونه د خپل ځان نور ور پیش کړ چې امام حسن وایي چې تا د وفات نه بعد به زه خلیفه زه به ولی عهد یعنی اوس به ولی عهد هغه امیر معاویه چې بالکل صحیح ده هر کال به مونږ ته 4 لکه درهم چې کوم دا به راکوي چې بالکل صحیح ده هېڅ مسله پکې نشته او د ایران خراج به مونږ ته راکوي چې بالکل صحیح ده هېڅ خبر نشته. بیا حضرت عبدالله بن عامر ته ورته وایي چې ته داسې وکړه امره دا خبرې پرېږده دا شرایط سپین کاغذ یې راواخیستو سپین چې لیکلو شی و هغې باندې لاندې خپله امضا وکړه بیا مهر یې پرې ولګولو همداسې خالي سپین کاغذ او دی ور ولګول چې دا ویسه امام حسن ته په دې کې چې څه شرایط ته لیکې هېڅ د ما د خوا نه هېڅ سم نشته چې په دې کاغذ کې ته څه شرایط لیکې ما ته منظور دی بالکل هغه ټول زه منم هېڅ ضرورت دې ته نشته چې اوس ما هلته کېنو چې دا شته دا دی او دا دی زه هم چنې وایم ته هم چنې وایې په چنو باندې څه نه کېږي څه چې ته شرایط منې زه یې منم د مسلمانانو د خیر په خاطر باندې بس دا کاغذ یې ور ولېږل امام حسن ته چې کله ورغلو ورته کېښولو چې تا شرایط ټول ومنل. عبدالله بن عامر ورته 3 شرایط ما ځان نه ورته ویلي دي چې ته به ولې امام حسن ورته وایي چې نه دا کار زه نه کوم ځکه چېرته پاچاهي او هغه مې حکومت او منصب مې غوښتلی خو اوس تیار نیم هغه خو ما سره و نیمه به چې ایران ټول مکمل فارس تر دې منطقو پورې نو ټولې منطقې د ما سره دي نو اوس ولې د دې هغه نه کوم چې هغې وخت کې کوم هېڅ دا زه نه غواړم زه بیا نور دی بیخي بېغمه د کارونه نشته چې دا خبره کله وشوله چې په هغه کې منځ کې نو یو دم د خلکو کې د کوفې خلک خو ډېر وران وو سره شریر خلک وو د کوفې خلک نو په دې خاطر باندې او دوی همدغه چغې همیشه کوفې خلکو به ویل چې موږ د تاسو محبان یو موږ د تاسو دا یو خو خیر بس چې دا خبره افشا شوه رسوا شوه چې امام حسن او د امیر معاویه ترمنځ خبرې روانې دي او فیصله کېدونکې ده نو یو دم بس هغه وکړي او اعلان وکړي چې موږ د دې مخالف موږ د په هېڅ صورت نه منو. خو خیر هغه صلح وشوه خبره امام حسن هغه شرایط ولیکل اما شرایط چې موږ ویلې چې موږ کورنۍ ته به هېڅوک هم څه نه وایي دوی به ازادي ارضیه کې چې اوسېږي او څوک به موږ محکومان نه بلي او د کوفې بیت المال به زموږ او د ایران طرف نه چې کوم خراج او هغه راځي به زموږ کورنۍ او خاندان ته راکولی کېږي ځکه موږ ډېر زیات نیم اسلامي مملکت د موږ په اصطلاح سره دوستان او هغه دي نو موږ خو ما یو شی ولرو چې خلکو ته تقسیم کړو هغه چې بخششونه چې ورکول نه دي پرو پیسې اوس پکار وي نو دی ورسره ومنل دا ټول شرایط یې ولیکل او بس ورې کړ نو چې کله د امیر معاویه ته ورسېده بس هغه د خپل هغوی سره روان شو راغی کوفې ته چې کوفې ته کله راغی بس د کوفې ټولو خلکو ورسره بیعت وکړي چې بیعت یې وکړي عمرو بن عاص حضرت معاویه رضی الله عنه ته ورته ویل چې حسن ته ورته ویل کله د خلکو ته خبره وکړي ښه به وي چې دا یې د په خوله باندې دا خبره اعلان شي نو هغه چې کله جګ شو هغه د حمد سره نه وروسته ویلې چې ګورئ خلکو که چېرته د خلافت د معاویه حق وي نو بس حق ورسېدو او که چېرته بالفرض د خلافت د ما حق تاسو وګورئ چې دا د ما حق دی نو ما خپل حق ده ته بخلی دی خبره خلاصه کړه که د هغه حقي نو هسې ورسېدو او که چېرته زما حق زه د خپل حق نه ورتېر یم چې دا خبره وکړه په دې خبره باندې یو دم د کوفې خلک ځینې خلک چې د خوارج او د عبدالله بن سبا ګروپ چې کوم خلک په دې منځ کې وو هغه یو دم چغې کړې او هغه یې کړې یو دم وسیله وکړه چې موږ خو هغه دی دا کافر شوی دی چې د معاویه سره دی هغه کوي د صلح کوي دا کفر دی او دا دی هغه دی یو دم یې دوه کفر په توګه وکړه بس د هغې نه وروسته خو امیر معاویه خو څه ورځې تېرې کړې بس هغه بیا بېرته لاړلو شام ته نو دلته دی یوازې پاتې شو چې کله یوازې پاتې شو نو یو ځل
خو دا خلک ټول لا جنګ شو، یو د په خپل منځونو کې جنگ شروع کړي، یو د بل په خلاف باندې خبره چې ګوره دا دی حضرت علی کرم الله وجهه دی، امام دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي دی، هغه چې هر څه د کافر شوی دی، حضرت علی باندې د کفر فتوا کړي ور داخله زوی په د باندې خپل دا د عبد الله بن سبا د ګروپ دا پروپاګاندا دا شیانو چې دوی خپل منځونو کې څنګه سره واچي، دلته چې د دوی پلان ناکام شو چې مون خدا ټول شیان د دې په خاطر جوړ کړیو چې مسلمانانو په خپل منځونو کې سره په جنگ واچو، عقاید ورته خراب کو، نو هغه کار خو مون ټول ناکام شو. د دې اصلي ناکامه علت چې د امام حسن دی، ځکه خود که صلح نه وی کړی دی حضرت معاویه رضی الله عنه سره، نو بس دا خلکو اسی په جنگ اخته وو او دا جنگ به دومره دوام شوی دوی به خسره تباه شوی، هغه پلان خو ناکام شو. چې ناکام شو دلته فکر وکړي چې بلا خبره خراب شوه، راشه داسې کار وکړه چې دیم سم هغه کتلیک، نو یو دمه بس کفر فتوا په ورکړه، ځکه دوی خاصه بلد وو دا د ګوره دا د کفر فتوا په مسلمانانو باور کول دا د خوارجو پیدایښت دوی پیدا کړی دا خبره، او زمونږ ځنې خلک بدبخت غم وزدیت اندې چابیر پلانګي ټپ کافر او پټ کافر دا کافر وایي و یو عادي مسله باندې بس د کفر فتوا کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، امام مسلم رحمت الله دا حدیث را نقل کړی دی چې څوک په مسلمان باندې کفر فتوا کوي، امام بخاری دا حدیث را نقل کړی چې څوک په مسلمان باندې کفر فتوا وکي او په هغه کې دا کفر زی هغه ته ګوري چې دې کې اوس دې سړي کې د کفر ځای شته که نشته، نو کوي خو بس کافر دی، او که کفر ځای پکې نه بیرته راځي باندې سړي باندې ځان چسپوي چې ظالمه د خدای ته د حق واک چا درکړی چې د خلکو باندې د کفر فتواګانې کوه، نو دا ډېره سختترینه مسله ده، بدترین جرم دی چې څوک مسلمان باندې کافر فتوا کوي او مسلمان کافر بولي. نو دا اصلا خوارجو د عبد الله بن سبا هغه يهودي ډلې چې کوم یو دا دود او رواج پیدا کړي چې مسلمانان باندې بس حضرت علی کرم الله وجهه تاسو فکر وکړي چې کفر فتوا کوي، امام حسن باندې کفر فتوا کوي، نو موږ غریبانو خو باید سل کړی دی په موږ وکړي د کفر فتوا، ځکه چې دا د دوی دستور او دود امدا ده. نو دا د کفر فتوا په وکړه، د کفر فتوا چې وکړه دی نه د خلکو منځ کې لانجه پیدا شو، دا د کوفې د خلکو منځ کې چې خلکو پیژندو نه چې دا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم مسیح دی، به صحابي دی، به حضرت علی شه مشر زوی دی، به امیر المؤمنین دی، به خلیفہ دی، به خلکو موږ سره بیعت کړي، د دې باوجود څنګه په دې مسلمان سره په صلح باندې سره کافر کیږي، بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث هم دوی ته معلوم و چې ما دا زوی سردار دی، چې بخاری رحمت الله دار نقل کړي او دا روایت او د په وجه باندې مسلمانانو د غټو ګروپونو په منځ کې الله پاک صلح وکي، هغه پیشګوئی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل حیات مبارکه په وخت کې کړو، هغه الله پاک دلته سیر کړل او هغه سیر وختله، نو دغه ثابت دې تم دوی هغه نو دلته خلانجه شو، څه خلک راځي شو ډب وغه په وخت اته تر دې اندازې پورې چې کوم خلک دی حضرت امام حسن باندې کفر به تو ور کړو، یو دم د امام حسن په خیمه ورننه په خیمه کې څه شانو دی چور کړ، وای چې په کوم صادر باندې د ناستو اماغه صادر هم د په دی غنه کش کې او د راغه کې او بیچاره ډیر هغه کې چې دی وروته، نو ربيعه قبيله په نامه یو قبيله و هغه ته आवाज وکي، هغه راغله د خیمه شاخاته ودر د خلک په واخست، د امغر قدم سب هغه شروع کړی د بس خپل امیر المؤمنین خپل خلیفہ سره د شو وځو څوک او چې نه دا کافر شوی په دې وخت کې یو ځله امام حسن په دې خبر باندې ډیر زیات خبر شو چې دا خلکو کوم دود ورسره وکړي څنګه ورسره وکړي، خپلارم راته شهید کې اخرم دایما سره د شاو دونه بدیم را سره وکړه، نو دا به غریب اکثره وخت د سیبیرون تللو التبناس تو فکر وکول چې تاسو بدبخت خلک دي، یما د پلار سره سو وکړي به د مسلمانانو په منځ کې د اختلافات دم دي خلکو بدبخت پیدا کړ، کنه دا مسلمانانو په منځ باندې چې دا جمل او سفین جنگونه وشو دا دوی خپل اغنو بلکې د دې خلکو کارکردګي و چې په جنگ غوښتو، نو په دې باندې یو ځل فکر کول، نو لار کې بیرته را روانو نو یو د دې خلکو نه د سبایي ګروپ او د خوارج ګروپ چې کوم یو دا ورته ناسو چې کله امام حسن نږدې راغی بس یو د په دې ورون کې په هغه باندې وهلو په نزبانی وهلو او زخمی کې، نو دا هغه خلکو څو وخت چې تیر شو د تاریخونو غالبا 15 میاشتې لیکلي دي چې دونه وخت امام حسن د دې نه ورسته چې د حضرت معاویه رضی الله عنه سره صلح وشو، کار خلاص شو، غلط لړ د دلته ټوله مکمل اسلامي مملکت د امیر معاویه رضی الله عنه په تر هغه لاندې حکومت لاندې راغی خلافت نو مغه ته اتفاقی ټول خلک بیعت ورسره وکړي، څوک د قابل هغه پاتې نشو، ته صحابه کرام مبارک راځي چې اکثریت ټول ورسره تر امام حسین پورې
ټول ورسره بیعت وکړي او بس د خلافت تقریبا عمومي شو. نو بیا دی په 15 میاشتې دوی ټول خاندان په کوفه کې اوسېدو. د هغې نه وروسته بس دلته نور خوښه نه شوه چې دا خلک ډېر شریر خلک دي، دا بیا موږ ته مصیبتونه پیدا کوي. نو بس دې ځای نشته، بس کډه بار کړه او روان شو د کاروان په شکل کې او لاړه مدینې منورې ته. بیا په مدینه منوره کې تر اخره پورې تر وفاته پورې همالته دی اوسېدلو. نو هماغه ځای کې هم عادت مبارکه دا و چې سهار د لمونځ به چې وکړې، لمانځه نه بعد به بیا همالته په مسجد نبوي کې ناستو تر څو به چې اشراق شو. اشراق نه بعد به ځینې خلک مشران چې کوم یو د لمانځه نه بعد به راغلی د سره به کېناسته، نو سره خبرې مسایل به سره هغه هم راتله. بیا چې کله به اشراق لمونځونه وکړو نو ټول به رخصت شو. نو دی به د رخصت دېدو نه وروسته د اشراق د لمانځه نه وروسته امهات المؤمنین ته ورتلو، لکه مخکې مې چې ویلې د هغوی پوښتنه هغه به یې کوله، څه تحفې محفې دا شیان به یې ورکوله. نو هلته به نو دوی سره خو باقاعده امیر معاویه رضی الله عنه تر څو پورې ژوندی و نو هغه خپل څه چې د دوی سره په تعهدنامه کې تړونلیک کې شو هغه بالکل مراتول. یو ځل علامه ابن کثیر او ناشنا غوندې هغه راخسته ده، ویلې چې دوی خو دا پیسې به چې رالېږلې داسې یو لک به ورته رالېږلې، ټولې خو 3-4 لکه چې کوم یو معاهده کې شوې وې هغې کې پیسې یو لک به ورته رالېږلې. یو وخت 1 لک روپۍ 1 لک درهم ورکولو وخت چې رانږدې شو نو هغه په خپل وخت راونه رسېدلې. البته مشکل و، لارې منطقې ډېر هغه وې نو یا به د هغوی کارونه ډېرو فکر به شوی نه چې څنګه شل شوی. نو وخت چې راورسېدلو لږ ورځې پکې 2-3 تېرې شوې. نو امام حسن رضی الله عنه ځان سره هغه وکړي چې یو خط ولیکي هغه ته حضرت معاویه ته چې تا چې ما سره تړون کړی تړون وخت پوره شوی، پیسې وخت پوره شوی، ته پیسې راباندې زموږ مجبوریت لرل ته خلک هغه کوي، خلکو ته ورکولې سخي سړی و. نو د اراده وکړه چې خط ولیکي. خو په دې وخت باندې دی چې شپې ویده شو، د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولیدل. نو خوب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل زویا اخر ته خپل حاجات انسانانو ته وړاندې کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل ګوره زویا ته خپل حاجاتو وړاندې هغه په حلولو دپاره انسانانو ته هغه کې، یعنې دا خط چې ته اراده په زړه کې کړی چې حضرت معاویه ته خط ولیکم چې پیسې راولېږي، نو ته انسانانو ته خپل حاجت ولې الله ته نه وړاندې کړه چې ټول ورکوونکی. بیا یو دعا یې ورته وښودله حضرت امام حسن ته چې ته دا دعا کوه الله پاک به دې هر څه حلوي. غالبا دا کتابونو دا خبر نه ده چې کومه دعا ورته ښودلې، خو کیدای شي هماغه صلات حاجت چې کوم یو دی کیدای شي هماغه دعا ورته لا اله الا الله الحلیم کریم سبحان الله رب العرش العظیم الحمد لله رب العالمین اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک. دا دعا د صلات حاجت ته چې سړی وایي چې حاجت الله پاک. ګوره په دې کې راغلي سنت طریقه د امام بخاري د حدیث را نقل کړی چې که چاته ضرورت پیدا شو نو 2 رکعته مونږ دی وکړي، 2 رکعته مانځنه دی وروسته دغه دعا وایي لا اله الا الله الحلیم الکریم سبحان الله رب العرش العظیم. که انسان ته حاجت بند وي او که الله ته حاجت بند وي، ځینې کارونه داسې دي چې په دنیا په لحاظ باندې د انسانانو په لاس کې، نو که د انسانانو سره حاجت بندي نو همدا دعا دی وکړي الله به حاجت پوره کړي. نو غالبا ما داسې خیال دی چې کیدای شي همدغه دعا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ښودلې چې ته دا دعا کوه. بس کله چې د سحر راجیګ شو چې دا خوب یې هغه کې فکر وکړي چې دا خو عجیبه خبره وه، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څوک په خوب کې ګوري حقیقتا یې لیدلی، نو بس خپل اراده یې پرېښوله، اراده یې ترک کړه. دلته خو د هغه وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم خوب او دا دعا الته حضرت معاویه رضی الله عنه چې کله هغه وکړي فکر شو چې د امام حسن دغه پیسو وخت پوره شوی ده، هلکه پیسې ورلېږلي که نه هم دې ورلېږلي، چا ورته وایي چې نه هم دې ورلېږلي، بیا زر کوئ چلت هغه به ضروریات لري، هغه به مصارف وي، دغه به شیان یې تاسو تر اوسه دا پیسې ځنډې کړي، دې خو وخت تېر شوی د وخت پلانکې ورځ باندې پوره شوی او تاسو ځنډ کړی دستي هغه 1 لک روپۍ ورته چې کوم یو د وخت هغه کېدو هغه ورته راولېږلې. نو دا د امام حسن هغه و چې په مدینه منوره کې و. د ده په باره کې علامه ابن کثیر رحمت الله علیه په خپل کتاب کې دا روایت راخستی دی چې امام حسن ته د عبدالله بن سبا د خلکو ډېر زیاته غوسه راتله او د خوارجو، ځکه د دوی ټول شوم پلانونه چې کوم و چې د مسلمانانو خپل منځي جنګونو ته همیشه لمن وهل، همیشه یې ورته پکې وهل، همیشه یې د هغې بلول غوښتل، همیشه یې همداسې زاري ساتل غوښتل، نو ډېر زیات یې غوسه راځي. علامه ابن کثیر په خپل کتاب کې دا روایت یو د مختلفو راویانو نه راخستي، مختلفو راویانو یو روایت نه بلکې تقریبا 10 نه زیات راویان غیر اخستي روایتونه چې حضرت
حضرت امام حسن ته څو ځلې زهر ورکړی شو، څو ځلې خلکو زهر ورکړه، خو الله پاک هل ځلې دا زهر ختم کړل. اخر د عمر ځنې 49 لیکلي، ځنې 50 کاله لیکلي، چې کله 50 هجري کال شو او د عمر 40 ځکه په 3 هجري کې د پیدا شوی، نو د عمر چې 40 کالونو ته ورسېدو، دا پیره چې زهر ورکړه، دا زهر بیا ډیر خطرناک شو. او بالکل ځنې کتابونو هم دا خبره لیکلې ده چې خپل سبایانو د عبدالله بن سبا د ګروپ خلکو دته دا څو ځلې زهر هم دوی ورکړه، او دا پیره چې زهر ورکړه دا زهر خطرناک و. دا زهر چې خطرناک و، نو د چې کله طبیب راغی، چې طبیب دی حضرت امام حسن رضی الله تعالی عنه وجود معاینه کړ، نو ورته ویل چې دا دومره شدید زهر دی چې د کلمې پرې کړي، د کلمې سره شکولې، دا چې هغه شوی د خطرناک دی. نو دی بس دې مرض راچپه کې. نو چې کله راغه شو، بس خلک به ورتلو هغه ته لیدلو ته، هغه ته نو یو راوي وایي د علامه ابن کثیر دا هغه راخسته ده په خپل کتاب کې، وایي چې یو ځل امام حسین رضی الله چې د وضعیت خراب شو، امام حسین رضی الله ورته راغی، نو ورته خوا کې کېناستو چې وروره ته چا دا زهر درکړي دي، چا دا زهر درکړي؟ هغه ورته امام حسن ته. نو هغه ورته وایي چې څه دپاره دا پوښتنه کوي؟ امام حسن ورته څه دپاره پوښتنه کوي؟ بیا ورته وایي چې وژنې؟ نو امام حسین رضی الله ورته وایي چې و خبیث چې تا ته زهر درکړي دي او ته یې وژلې، زه مخکې د دې نه چې تا دفن کم، قبر ته دې ښکته کم، هغه به اول قبر ته ښکته کم، بیا به تا ته راوړم. نو امام حسن رضی الله ورته ویل چې نه، داسې مه کوه، ځکه اما چې په چا شک راځي، شک دی، یقین نه دی. نو یقین نه دی، که زه تا ته چې دغه سړی دی، اما خو شک راځي په چا باندې چې دغه دی، خو که بل پر دا خبره شک او یقین نه وي، نو بیا خو په شک کې د چا قتل خو جایز نه دی. نو تا به یو مظلوم او په اصطلاح سره یو بری او یو هغه سړی به بې ګناه سړی به دې مړ کړی. نو دا خبره پرېږده، الله پاک ډیر منتقم دی، انتقام اخیستونکی دی. ما ته خو شک دی، خو دا شک خو الله ته نشته کنه، الله ته خو دا پته شته چې اصل زهر ورکوونکی څوک دی، دا الله ته پته لګي، ما ته پته نه لګي، ما خو شک دی صرف، خو الله ته پته لګي. نو الله جل جلاله چې کوم دی هغه ډیر سخت منتقم دی، انتقام اخیستونکی دی. نو دا خبره پرېږده الله پاک ته، زه او دا سړی چې ما ته زهر راکړي، د قیامت په ورځ به دواړه دی الله دربار ته وړاندې کېږو، هلته به الله پاک دې ما انتقام د دې سړي راخلي. نو ته داسې هغه مه کوه، بس دا خبره پرېږده. امام حسن ډېر تاکید کولو په دې خبره باندې چې ته هغه وایي چې نه، دا کار نه کېږي. نو بیا چې کله داسې حالت راغی چې دی کله وفات کېدو، علامه ابن کثیر دا خپل روایت کې راخستی دی چې امام حسن چې کله وفات کېدو ته نږدې شو، حالات یې ښه نه شو، نو بیا ورته وویل چې ما د دې اتاق نه بیرون وباسي حویلۍ ته، چې زه لږ اسمان او دا هر څه وګورم. نو بیا بیرون راوستو، شاوخوا یې وکتو. یو روایت علامه ابن کثیر دا هم راخستی دی چې کله د باندې آخري هغه د سکرات الموت راغله، نو ډېر زیات جذب فضا یې کوله. نو امام حسین رضی الله تعالی عنه ورته راغی، ورته ویلې چې ولې ته خو عجیب سړی، ته خو ګوره چې کلم د دې ځنه ته رسخت شي، نو د خپل مور او پلار فاطمه الزهرا سلام الله علیه السلام، د خپل پلار شهید علی رضی الله عنه سره، د خپل نیکه سره رسول الله صلی الله علیه وسلم، د خپل نیا حضرت خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها سره، د خپل ترونو سره حضرت حمزه او حضرت عباس سره، د خپل د نږدې خپلوان او ته ټول حساب کړه، ګوره چې دوی سره په ته وځي کېږي. ته خو د شخصیت نه چې بس د ورخطا یا د جذب پزې کوي، ته تا خو آینده ډیره صفا ده، ډیره پاکه ده، نو ته ولې داسې ورخطا وي؟ چې دا خبرې ورته امام حسین رضی الله ورته وکړې. بیا لږ تسلي غوندې شو، چې بیا تسلي شو، دې نه وروسته بیا حضرت امام حسین رضی الله د 40 کلونو په عمر باندې په 50 صحیح روایت تقریبا همدا دی، ځینې 49 ځینې 51 ځینې 52 راخستی، خو صحیح روایت دا دی چې دی په 50 کال باندې په مدینه منوره کې وفات شو. خو د وفات نه مخکې امام حسین رضی الله تعالی عنه ته ورته ویل چې ما د حضرت ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها سره هغه کړی دی، خبره کړې وه چې که چېرته زه مړ شم نو ما به، ځکه دته خو زهر بار ورکړلو کېده، دی په دې پوه و چې یوه ورځ دا ورانیه کوي. نو حضرت عایشې ته ویلو چې که د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې ما ته ځای راکړي، هغه عایشې حجره وه، همدا ځای و کوم ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت مبارک دی، حضرت عمر او حضرت ابوبکر صدیق، دلته ځای خالی شته دې ځای کې نورم. نو ویل چې که دې ځای کې ما ته ځای راکړي، حضرت عایشې رضی الله عنها دا منلې ورسره خبره چې بس دا زه ځای در کوم. خو چې کله دی وفات شو، نو د وفات نه بعد مروان بن حکم په دې وخت کې د مدینې والی و، بس هغه ویل چې دلته دا خبره مشهوره شوه چې امام حسن دلته خخی، هغه ویل چې نه دلته
خکېدو اجازه بل چاته نشته دی. دلته همدا چې دا 3 کسان دي تا مونږ د هغه په ځکه دوی د هغوی ترمنځ لږ ورانه وو، نو ورته ویل چې دلته زه تا نه پرېږدو. نو بیا بوتلو په جنت البقیع کې چې کوم ځای کې د حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها قبر و، د قبر په خوا کې دلته خښ کې حضرت امام حسین رضی الله عنه چې کله د مروان دا خبره واورېدل چې موږ دلته نه پرېږدو، نو هغه وویل چې په زور یې کوو. نو بیا حضرت سعد بن ابي وقاص او حضرت ابو هريره او حضرت عبدالله بن عمر د مشهور صحابه کرام چې کوم یو دوی ورته ویل چې ګوره حسینه تا ورور چې دا وفات شوی دی هغه د دې شر او د دې جنګونو او د دې شیانو خلاف او د هغه مړی دی، نو څه دلته او څه هلته د مور سره ولې چې دلته خښوي ولې د مور سره نه خښوي دلته، نو خپله مور چې کوم ځای خبر دی په همغه ځای کې خښ کوي. نو بیا د جنت البقیع کې دلته خښ کوي چې کله د خیر عمرې حج ته لاړې څنګه جنت البقیع ته ورننوځې دلته وړکۍ چاردیوالي خو نه ده مکمله، خو داسې معلومیږي په دې ځای کې 9 قبرونه دي په یو ځای کې خور شوي. دا امهات المؤمنین دي، ټول امهات المؤمنین هم دلته خښ شوي، ټول نه بلکې 9 ځکه 2 خدیجة الکبرا په مکه کې وفات شوی وه، هلته جنت المعلا کې قبر دی، او حضرت میمونه رضی الله عنها په صرف نومي ځای کې چې کوم یو دی هلته خښ شوی. دا باقي 9 امهات المؤمنین په همدغه چاردیوالي خو نه ده، خو چاردیوالي سړی ورته ویلی چې اوس چاردیوالي خو اوس ورانه کړې هغه شته اثار شته. نو دلته دې سره نږدې دې خواته د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها قبر دی. نو د امام حسن قبر هم دی ځکه امام حسین خو په کربلا کې شهید شو، عملته قبر دی، خو د ده په دې ځای کې دلته د امام حسن په دې ځای کې خاورو ته وسپارل شولو. نو دا و د 5م راشد خلیفه امام حسن بن علي بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه مختصر شانت سیرت چې موږ تاسو باید د دې نه پوه شو چې موږ تاسو امامان او راشد خلیفګان څنګه غدي د هغوی محبت دی الله پاک زموږ نصیب کې، د هغوی په نقش قدم باندې د موږ الله پاک د تللو توفیق راکړي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې علیکم بسنتي وسنت خلفاء الراشدین المهدیین، او نو د هغوی پیروي کول د هغوی په نقش قدم باندې تک د ایمان د دنیا او د آخرت ګټه ده. او په همدې کې ایمان دی چې فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، که چېرته تاسو د دوی په شان ایمان نه وړئ نو بیا په هدایت یې، او که چېرته ایمان نه وړو بس غر کې اسیم در بدرې. ځکه د خلفای راشدینو کوم سیرت چې مونږ شروع کړو هغه اختتام ته ورسېدلو، او الله پاک د ایمان او د ټولو هغه قبول کړي. بس د ګرانو اوریدونکو نه یو توقع او یو درخواست یو فیصله سره وړاندیز لرم، هغه دا چې څوک چې زما درس اوري نو زما په حق کې د دنیا او د آخرت دعا کوي او سوال دی کوي چې الله پاک هم د آخرت او دنیا دواړه خراب نه کړي، خصوصا آخرت دی الله پاک مونږ ښایسته کړي، او زمونږ اعمال چې په دنیا کې مونږ کوم ګناهونه مونږ خطاګانې سهوې غلطیانې ډېرې شوي دي او پته نه لګېږي، نو الله پاک د هغه مونږ ته معاف کړي او د مونږ د ګناهونو د معافېدو دپاره د اورېدونکي مونږ دپاره خصوصي دعا هر مانځه کې کوي، او چې کله هم ورپایېدلو نو مونږ ته د خصوصي دعا کوي د الله په دربار کې چې الله پاک زمونږ ګناهونه معاف کړي، او الله پاک په دنیا او آخرت کې د هر قسم شرم او رسوایي او د هغه نه وساتي. وآخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين.